حاجی محمد امین صاحب چې کله مدینه ته نږدې شو نو سی ویل وی مبارک مبارک دی شاه نصیبه روضه د محبوب شولا قریبه. نو پاره کې بیا مخ کې یو جمله وای نو هغه ما ډیره خوږه لګي وای ادب د دې روزي از دکړم د کم یو معلم طبيب راخو لما ویار چې د ادب بوز د چا نه از دکم دلته خو د ادب مقام دی او یو کې وای زړګي استرګي لګاو د قدم لارنه ته خو په قدم روانه ظالم داسې په خو په روانه حضرت په اخی قدمونه دومره خوارنه دی باندې خو حضرت قدمونه یې خلال سي تا خوار از مکه ښکاری او پدی پوسو کې به جبرئیل علی السلام خپې ابله لشوقت للو رستا د خو د پاره نه سبحان الله پدی کې خو جبرئیل امین په خپل بخپې ګرځیدل او تبه کې په شوق روانه ودان درې موبایل نیولې نو دا ستاره خو د پاره خو نه لګا او دا پنځه مناري د حرم معنی د عرش نه لوړ او نامدار نه ده. بهرحال مانه خو څنګه پورا کلام ورکی نو لہذا دا ډېر لوی ادب غواړي الله دې مونږ ته نصیب. بهرحال غار حرا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ځل کې جذبه د عبادت و نو غار حرا ته نو غار حرا ته چې دسه وختي نو هغه طرف ته بیا لکوشي نو خکته بیا یو کانه دی غار دی پاره کې وسم لګه د عبادت او د سجدي د سجده نو داغه مخ بیا بالکل حرم ته په دغه ځای کې نبی رسول الله با عبادت کوي. و سوال دا پیدا کیږي چې نبی رسول الله په دغه ځای کې د څه عبادت کوي الانکه دا خو پیغمبري خو ته ملاو شوی نه ده نو چا وی چې کې دې شي چې د ابراهيم عليه السلام یا د پخوانو انبياو د دین مطابق عبادت کاو نو بل طرف ته سوال دا پیدا کیږي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا خو امیو پخوانو کتابونو تعلیم وتنو حاصل او د نبی رسول الله امیت دا په قران کې زیب زی الله به تور دلیل پیش کړي چې دا خو امید ده خو په خواني کتابونه نه دی ویل دا څنګه د شریعت نظام نه جوړ نو معلومه ده چې د تیرو انبیاو دین یا د عبادت طریقې دا ممکن نه ده چې مطلب دا چې مشکل ده چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه روایت پدې کې ساکت نو موږ بس سوچ کوو موږ بس عقیده لرو چې بس دا زماني مطابق نبی رسول الله والسلام پزله کې الله تعالی چې د عبادت کما القا او جواب وکړي نو کنوري سم نه ذکر اسخار او ذکر اسخار او کنوري سم نه ويتفکرون فی خلق السماوات والارض په یو ځای کې کېناستل او د الله په کائنات کې فکر او غور کول دم یو عبادت نو نبی رسول الله والسلام انت دا عبادت جذبه د عبادت جذبه او شوق پیدا شو نو الته اعتکاف تکینس. حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها هغه د نبی رسول الله والسلام د لپاره د خوراک تنظیم کول ته وسیتله ز سحر موزل تډیر پتیاره کیږي زمانہ مرګری یو ورځ مخ کې ټول تللی غار هرات نو زبیا زمونږ ورځ کما ورځم کمی وینو بهرحال ز سار مو چې څنګه وشو جوړا وته نو والته مې ټیکسي والا خبر وکړم ما غار هرات وس نو 30 ریال مولا ورکړو نو غار هرات زو خو چې زه په لار روانو ما سي مولا لکه دا روډونه دا غو د سیدینو کله کله به دا جبل نور غار هرات کله به دا خی طرف تخکارې دو نو بیا به دا ګاډه دې په سورنګ کې وته چې په بل چې بیا به کتل دې طرف ته خو چې هر طرف ته بخکارې دو و زمار ازله په دې سیریدو مل دې ته ورزم څنګه او بیا مې سوچ کاوه چې پیغمبر علیه السلام د تشبیه تیری کړی دی واسي خو چې زه څنګه ورسېدم او د ګاډي نه ورکوم دا مخلوق د بار نه را روان مله وی واسي مون خو بیا خلکو شپه برا کړو ټول شپه په غاره هرا کې کړو نو لہذا دا د خلکو هم ظرف چې دینو دا بیا جاري نو په اول ځل باندې واسي ته له مبدوین ځل چې بیا کله لاړو هغه کې غبار حال بیا نور د کور افراد ماشاءالله دوباره الله تعالی موږ مقرره کړو نو اسی ویم چې وس پاغز غرونو کې هغه شان یو hebat او یاره پرته ده هغه وخت چې پیغمبر علیه السلام به واځي د څنګه وخت تیر کړای او سلام د حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها چې دغه زید پیغمبر علیه السلام یې عرفه خدمت یې کړ او کم د نبی رسول الله والسلام پر ابتدا کې د زنانه کوم اعزاز کړ
او د نبی رسول الله کم لا تړې کړه نو بس الله بوله بدلی ورکې زموږ خدا خپلم وړي نه راځي کلمات چې دی بیبي له الله سوا واه واه سب الله ورکې او د نبی رسول الله په ژوند کې د دې بیبي تذکرہ ډېر حضرت عائشہ رضی الله عنها ما خو خدیجه بیبي نه ولیدلې او نبی رسول الله د تذکرہ ډېر کوله نو ما وته وزل ویل شي او سو خو یو بډای خزه به ولي چې خو نبی رسول الله نو عمر کې مشره او یو بډای خزه وای نبی رسول الله چې نه اعظم د ابتدای اسلام او مطلب زما د ابتدا مرګري وا او بل داغه زما اولاد د نبی رسول الله اولاد دا صرف د خدیجه کبرا رضی الله عنها مشرلو حضرت زینب دویمه حضرت رقیہ دریمه حضرت ام کلثوم څلورمه حضرت زینب حضرت فاطمه دا د خدیجه کبرا رضی الله عنها لونه دي څلور ونه واده شي وی دوا زامن قاسم چې هغه د وجه نبی رسول الله ته نبوت نه مخکې ورته ځو هغه ته ابو القاسم نبی رسول الله او دویم یو الکو طیب یا طاهر دا نوم دا یو دی نو دا شپږ بچی د نبی رسول الله والسلام د خدیجه کبرا رضی الله عنها نور د یو بیبی نه اولاد نشته سوا د حضرت ابراهیم نه چې هغه د ماریا قبطیه رضی الله عنها ایو وینځو او د الکان په ماشوموالي کې وفات شوی دی د لونه سلور ونه واده شوی مشر زینب د ابو العاص بن ربیع په نکاح کې و خدام د نبی رسول الله په ژوند نه بیا وفات شو رقیہ د عثمان غنی رضی الله عنه په نکاح کې و او دم د نبی رسول الله په ژوند نه وفات شو چې کله د بدر زیر مدینه ته راورسید چې په بدر کې مسلمان ته فتح ملاو شو نو صحابي وای په هغه وخت کې چې خبر راورسید چې بدر کې فتح ملاو شو موږ د نبی رسول الله د لور د قبر نه فارغ شو او یا الله بهرحال د نبی رسول الله والسلام دغه لور په دغه موقع باندې وفات شوه بیا درې ملور ام کلثوم دام د حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها د وفات نه پس نبی رسول الله والسلام لور دا حضرت عثمان غنی رضی الله عنه ته په نکاح شو او څلورم لور فاطمه دا حضرت علی رضی الله عنه ته په نکاح و لیکن دا درې وانه لونه دا د نبی رسول الله په ژوندانه وفات شوی سیوا د حضرت فاطمه رضی الله عنها چې هغه د نبی رسول الله د وفات نشپک میاشتې پس دا بیا وفات شوی ده نو خدیجه رضی الله عنها دا چې ونه دا د نبی رسول الله والسلام د ابتدایي زمانه ډیر تکالیف او سختي وسره تیری کړی و یو ځل د خدیجه رضی الله عنها خور ردن نشو او داغه حالنو وای نبی رسول الله په کټ کې ناس تو یا دغه زمانه چې کم د سملاستو زیو و एकदम را پاسې دوی چې اللهم حالا دا حالا رااله ولی چې هغه خور و د خدیجه بیبي او شکل کې دغه سره مشابهت نو په نبی رسول الله والسلام باندې د دې بیبي ډیر لوی اسه
ولې چې په ابتدا کې د نبی رسول الله سره ډېر سخت تیری کړي. تاسو به د دې آیاتونو د نزول نه دا تذکرہ زکه کوم چې دې آیاتونو د نزول لپاره هم ټوله تذکرہ د خدیجه کلبرا رضی الله عنها. او چې کله به نبی رسول الله سلام صحادیه یا سغوخه یا د خوراک سیز راغې نو د خدیجه کلبرا رضی الله عنها د زمانه چې څومره زنانه وي دغه مرګري وغو کوي لګل